یو زنانه سوال کړل ډېر اهم او ضروری سوال دی. سوال ادا کړل چې زه خپل زوی له رشته تلاش کوم، خو زما زوی به یو شرط دی چې کومه جنې ته مالا تلاش کینو شرط زمادار چې هغه خیسته وي، یعنی حسین او جمیل وي، دا شرط دی پکې. نو سوال زنانه دا کړل چې شری حواله سره طریقې کار څه دی، د زنانه خپل د بچی لپاره رشته تلاش کولو طریقې کار څه دی، شریعت په دې حواله سره سو کوم دی چې کومه طریقه کار اختیار کړل شي. ډېر اهم او ضروری مسله ده، ځکه چې دا داسې یو مسله ده چې دا د دوه خاندانونو مسله ده، دا صرف د دوه کسانو مسله نه ده، بلکې دا دوه خاندانونو مسله ده او بلکې د روان نسل مسله ده، او تاسو چې کوم نوې ژوندۍ شروع کیږي دا د هغې مسله ده. سمجھ کې مو خبر راځي؟ روانه ژوندۍ چې د انسان شروع کیږي، دا واده چې وکړي د نکاح نه بعد د انسان یو نوې ژوند شروع شي، او دا ګوره ډېر اهم او ضروری ژوند دی. او په دې ژوند کې انسان دا غواړي چې ما کامیابی حاصل کړي، په دې ژوند کې انسان غواړي چې ما خوشحالي حاصل کړي، ما ته خوشحالي میلاو شي، ما ته سکون میلاو شي. نو په دې حواله سره دا ویډیو دا سوال چې کوم دی ډېر اهم ضروری دی. ګوره شری حواله سره موږ ته څه حکم دی چې موږ کله رشته تلاش کوو، موږ ته څه حکم دی؟ ظاهر خبر ده موږ مسلمانان یو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ ته حکم کړی کومه طریقې موږ ته خولي په هغې باندې موږ له عمل کول پکار دی. په هغې کې زموږ د دنیا هم کامیابي ده او د آخرت هم کامیابي ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې کله د زنانه سره خلک نکاح کوي نو په څلور وجو باندې نکاح کوي. یو وجه دا چې د هغې حسب نسب ته وګوري چې دا غټ حسب نسب والا ده، د هغې وجې سره نکاح کوي. دویمه وجه دا ده چې هغې حسن او جمال ته ګوري، یعنی دا حسین او جمیل ده، د هغې حسن او د جمال په وجه باندې د هغې سره نکاح کوي. دریم وجه دا ده چې خلک د هغې مالداري ته ګوري، یعنی مالداره کورنۍ ده، د هغې مالداري ته ګوري، په دغې وجه سره نکاح کوي. او څلورمه وجه دا ده چې خلک د هغې دیندارۍ ته ګوري، یعنی د هغې دیندارۍ ته ګوري، دینداري کورنۍ جنې ده، په خپل هم دینداره ده، نو هغې ته ګوري، په دغې وجه سره نکاح کوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې تاسو دینداري طرف ته ترجیح ورکړئ، یعنی دینداري زنانه سره نکاح کوئ. که چېرې تاسو د دینداري زنانه سره نکاح نه کوئ نو بیا چې کوم دی په معاشره کې به فساد پیلاوي، څه به کېږي؟ فساد به پیلاوي. یو زنانه چې سړی کور ته راولي د څه لپاره راولي؟ د دې لپاره راولي چې په کور کې امن او سکون وي، په کور کې چې کوم دی جنګ جګړې نه. لیکن یو داسې زنانه ته کور ته راولي چې هغه حسین او جمیل وي، هغه چې کوم دی مالداري کورنۍ، هغه چې کوم دی حسب نسب والا وي، لیکن کور ته راشي هغې کې دینداري نه او ستاسو حقوق نه ادا کوي، د کور والا خیال نه ساتي، جنگ او فساد کوي، نو په داسې حسن باندې بیا څه کوئ؟ په داسې مالداري باندې بیا څه کوئ؟ ځکه چې انسان خدا غواړي چې ماته سکون میلاو شي. او په قرآن کې هم ذکر دی لتسکنوا الیها، تاسو خپل د دې زنانو په ذریعه باندې، خپل د ښځو په ذریعه باندې سکون حاصلوئ. نو دا زنانه چې کوم دي دا د سکون حاصلولو یو ذریعه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره بهترینه خبره کړله چې یو زنانه دینداري هغه خپل د عزت هم خیال ساتي، ستا د عزت خیال هم ساتي، ستا د کور والا د عزت هم خیال ساتي. او ډېر شي داسې واقعات دي چې د حسن او جمال په وجه باندې، د عشق مجازي په وجه باندې نکاح وکړي، لیکن څو ورځې بعد بیا طلاق وشي. وجه څه؟ ځکه چې په هغې کې اخلاص نه، د هغې حسن او جمال ته خالي وګوري او په هغې په ذریعه باندې سره نکاح وکړي، یا د هغې چې کوم دی نور یو دغه ته وګوري، مالداري ته وګوري یا حسب نسب ته وګوري، هغه رشتو کې چې کوم دی بیا ټهراو نه، بیا په هغې کې جنګ جګړې. وجه څه؟ چې دینداري پکې دي. نو ګورئ یاد وساتئ که چېرې تاسو غواړئ، ظاهره خبر دی یو زنانه داسې چې هغې له الله پاک حسن او جمال هم ورکړی او دینداري پکې مې، دا خو نور علی نور. دغه شانتي یو زنانه داسې حسب و نسب والی دینداري پکې مې بهتره ده، حسن دا خو نور علی نور دی. دغه شانتي یو زنانه مالدار کورنۍ ده او دیندارم ده، نو که دغه خصوصیت بیا خو نور نه علی نور دی. خو د ټولو نه لومبی چې کوم تاسو نشاني ګورئ هغه به څه ګورئ؟ دینداري. بیا وروستو چې کوم دی حسن جمال، د هغې نه بعد مالداري اور حسب نسب، دغې ته بیا وروستو ګورئ. لومبی چې کوم دی څه ته به ګورئ؟ دغه ته به ګورئ، څه ته به ګورئ؟ دینداري ته به ګورئ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی، دا زه نه فرمایم، دا زه نه ویم تاسو ته، بلکې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي. تاسو ته ما مثالونه درکړو چې انسان کله واده وکړي، دا نارینه چې کوم دی ظاهره خبره ده لړکپن خدا سي ټیم چې په دغه ټیم کې انسان و چې یو حسین او جمیل جنې وي، دغه شانتي مالدار کورنۍ وي، دغه شانتي حسب و نسب والا وي،
لیکن د واده نه پس چې کوم معاملات یې بیا جدای بیا د انسان سترګې کولاو شي سترګې زګه کولاو شي چې بیا سه یو معاملہ نه بیا د انسان سره ډیر شي معاملات چې کوم دی په میس کې راشي او بیا یو ځمېداري نه بلکې ډیر شي ځمېداري نه بیا په خازه او په نارینه راشي چې دا شان ډیر شي ځمېداري په انسان باندې راشي بیا د انسان بیا پته لګي چې کله په خاون باندې چې کوم دی داسې حالت راشي چې دغه ژوندۍ له مشکلات وږي نو په دغه ټیم کې بیا د زنانه پته لګي په دغه ټیم کې بیا د اخلاص پته لګي په دغه ټیم کې چې کوم زنانه دیندار نو هغه بیا ضرور خپل خاون سات ورکي هغه بیا د خپل خاون سپکوي نه کی هغه خپل د خاون نه عزت خیال ساتي هغه خپل د خاون سره وچ ډوډۍ خوري خپل د خاون عزت چې کوم دی هغه باندې خراب لیکن یو مالداري کورنۍ چې یا دغه شانتي حسن او جمال والی دغه وجه تاسو واده کړي پاره کې دینداری نه هغه بیا ستا عزت نه ګوري تا باندې لغونیم د سي حالات راغی لغونه غلط داسې حالات پتا سو باندې رااله چې مشکل حالات پتا غ ټیم کې دغه شانتي زنانه چې کوم دي د دین نه لري هغه بیا تاسو د عزت خیالونه ساتي بلکې په پوره دنیا کې به خبر رسوا کوي چې زما خاون خو سکاروم خپل خپلوانو کې بار خلکو کې چې کوم دي تاسو عزت به چې کوم دي تار ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو چې کوم دي ترجیح سره ورکوي دینداري له ترجیح ورکوي دغه شان دي زنانه سوال کړل نو زبا هغه ته دا مشوره ورکوم ټیک تا حسن او جمالوم دي خلوم به چې تاسو ترجیح ورکوي غسل ورکوي دینداري کورنۍ دیندار جنې هغه له ترجیح ورکوي حسن او جمال به کې نو بیا زیاته خدا دغه شانتي نور صفات به کې بهترین خبره ده نور علی نور خو د ټول نه اول چې کوم صفت ته شرط ته هغه دینداری ده هغه ته ګورئ او ان شاء الله تعالی چې تاسو دغه ته ترجیح ورکړه الله رب العزت په هر قسم له فساداتونه چې کوم د حفاظت کی او روان چې کوم ژوند د تاسو له بچی تاسو د کور هغه د سکون امید کوم چې دا مسله به تاسو سمجھ کې راغلی اجازه راکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته